हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, संगे तासो यार वस टाइम दे डियर सहार वक्ती नो लका सो तो सार हा मुन जवदाय वको او بس یاره بیا فرش کېدل دی او لږ سټډي وکاو بس بیا ځو ازي چې اوس سوتو تلاوت وکړو بیا غوږ نور ګورو مونږ وکړو اوس ټایم به تقریبا 5:50 ازي چې ځو ازي هم ګورې سکه تلاوت وکړو اوس سکه سړي یار لگ ڈیر کار موکو کار ان لکشے ونو آ کمپلیٹ کور دا پارا آپ کمپلیٹ کور وقت باقی کی ملو بولے کو حاضر جو سی پیجن سا خورای پاچو یار ملی بسن گو چی شو یار دا نور چې دا و دنه واشه بیا مړ آسې اوبا ودا ته هر څه پراته یې جو آسانې مې به سره ختل دون نه غواړي را دا کوټه بم پاکول غواړي ښکاشوي ځای را کسه بوینه کول غواړي بیا وګورو سادی جی فرش کی گیا رہا بیا تے سکول تے لو ٹائم میں اس سکول تا وہ سارا ون ٹائم دے 6:15 واسے جی ہر سر فاضل تے مشوز پراتے دی شوز کپڑے بم رہا ہستل دا شوز او دا ائی جی لاند فرش ٹاول او دا میر کڑما او یار لاندې چکن ته هم خوراک نه اچول هغې ته به مو اچول غواړي زه به خپله وګړی شم چې اول ځان به خپله وخورم بیا به د هغو سره ګورو حجرم تاسو ما به ناشتې کې سري او هانډي ولې بریانی چېرته ځي ماما بس میں ناشتہ ریڈی کو سسول پہ ریڈی کوئی خان یار بس میں اسٹڈی کمپلیٹ کرا ہو یار سب تو خفش ہے تاسو لمنګ لایک ایم در کول تاسو لایک ایم پر کویم نه نو دی پهل لایک ایم زدار کوم 130 لایک 130 لایک سوډه نه دی نو دا ها مخا پر غی دی پهل او یاره ما و سټڈی کوم نو سټڈی سره سره می تاسو لپاره یو ولاګ هم اپلوډ کو ای های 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 نو سر زل شي دا به لایک کی شیر کی سبسکرایب کی صحیح دا او راځي چې وس فرش کرو ټایم دزه کې الیکشن تیر می خرن شي هم دی نو نه چې فرش یو خاچو یار وز فریش ما او وز د ماسپخین روټای ټایم دی نو راځي مو بیا تنګو ما
روټي کې سري رايس اونور سيريس وړو خبره وره اونور چا هیڅ د رايس سربنو سيګ نه سرپرايز نه پم نه ورسو ریڈی دا جی رایس سره چې دا ملک شي کنه دی ورځ ځانه مزه ای های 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 حاضر اوس ټایم دی اکیډمی ته دتلو اگر تاسو ته زما شاته زه خالی کاری کاری بیگ می تلای دی یار ما ما چرتا کس با سٹاپ اینڈ شاپ ته می سو پیری کال مو کو ما زرا ایزن را ختم کنه گاڑی تا ما یې کې دی شغه بیگ ور کړی کا کس ایماندارو ما بیگ خو لا سبو نه ور کړی ان شاء الله نمبر زانه دوباره نی نه هر سبا کو او یار تاسو ماته ما کمنٹ کی لکه دا لیکلی چې لکه عدنان لکه دا تمنیل تا دروغ جوړ کړی دی عدنان لکه نه دی دغه شوی اپنڈکس آپریشن ول نه دی کړی یار اولنی خبر دا زه تاسو ته دروغ ولی اولنی خبر خو دا ده لیکن زه تاسو ته لکه دروغ ولی دروغ لکه تمنیل بولی جوړو ما نو لکه فیک خو بکی مونگا نا جوڑا ہوں او انشاءاللہ پر ان ماتا ٹائم نہیں ملاو شوئے نن راتم ٹائم نہیں ملاو شوئے نو انشاءاللہ چکلا ٹائم ملاو شوئے نو عدنان پسی بزو او سبالا وڑوم او زکا چا آغا پا کور کی دے نو لکا کور تو غلزن اشلم تلے پسی یار دا اس تو خوبا در اشی عدنان دے بیمار او تا سوائے چنہ بیمار نو اس اس تقریبا سن 8:30 دی او مو والا تی وی جما فروٹس تیار کړی نو ادنان لای ویسا دغه چې بیمار شه د موږ لپاره سن دی وړي نو دی خو ما شاپ از ریډی کړی دی ادنان لا دی کی دی بناناز نو ما وتا چولی او پدی کی مانګوز ډیر شه او پدی کی دی گریپس دی کی گریپس دی نو راځي چې ویس ولا او الی دیر دان دیارا الی دا وز دا نن دا کورن بهر دا ودری دو هغه وسې دی روزی ما یې دا ونس کنه دا دغه ادنان لور دی سید دا بس نمړه دا دې نه نه دا ونس کنه نه نه خالد مکوا گنا یار تا کو بس نه یو لوگ نو لوگ زیات نه زیات لایک کای شیر کای سبسکرایب کای او کو نور بک سی دی نور مو کای دا از لګی دی ها خپل د مدر فادر خیال ساتي الله حافظ بس کنا